تېره ورځ په سوات منګاوره کې چې اختیاري خپله ښځه وژلې وه، اختیاري خالق سره باقاعده موږ خبرې اترې وشولې چې هغه ټول حقیقت بیان کړو. عزتمنو هغوی ویله چې ما سره یعنې د ښځې بیخي یعنې نه لګېدله، ما ځکه دا ویشتله. ما ورته وویل چې دغه اویس خالق درپسې خپې به درپسې رامنډې وهي، ته چېرته ځې؟ اخر ته په سړک غرمه باندې روان یې. ورته ویل چې ستا راباندې څه نو عزتمنو اختیاري بیا یعنې ویشتله. راځئ مینه دغه خبرې نن زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم. ما سره د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې اول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وي، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. مینوال تاسو ته معلومه وي چې تېره ورځ په سوات په منګاوره کې یوه ښځه د سړک د پاسه خپل خاوند ایښتې وه، د دغې دپاره چې ته اخر کوم خواته ځې. دې ښځې چې دی نو خپل طلاق شوي خاوند ته طلاق نه و ورکړی، خو دې ښځې ترې نه طلاق اخیستلو، خو دې خاوند ویل چې زه به مړ شم خو زه به تا ته یعنې طلاق در نه کړم، ځکه چې ته زما زندګي تا نه زما دوه بچي پیدا دي، دغه د دوو بچو زندګي هېڅکله زه نشم خرابولی. خو دې ښځې ولې عزتمنو داسې ستر جواب ورته ورکړی، ورته ویل چې ته څوک یې چې ته ما پسې شاته را روان یې. نو عزتمنو د سره په بډه باندې تمانچه ورته سمدستي یې په سر باندې ویشتله. ښځه بیا د سړک د پاسه راوغورېدله چې دا د 5 کالو وصال خالق ورپسې بیا چغې وهلې چې مور مې یعنې چا ویشتله. خو وصال ماشوم عزتمنو په خپله باندې سوي کړو چې دا مې پلار دومره غټ ظلم زما مور سره وکړو. دې مور به زموږ دپاره یعنې په پردي کور کې خدمتونه کول، د پردي کور خبرې اترې به یې ویل چې د پردي کور نه به یې چپرې کپرې او ډوډۍ هر څه به یې چاوی. نو مونږ ته بیا ولې چې دا زموږ د خاطر دپاره به دې داسې غټ قدمونه اوچتول، خو مونږ یعنې دا هر څه برداشت کول. الله تعالی دې عزتمنو دغه کورنۍ ته د زړه صبر ورکړي. عزتمنو الله تعالی دې دغه ماشومان د خدای پاک غیبانه غټ کړي. عزتمنو چې دغه ماشومان څه عزتمنو د امداد ضرورت دی. زموږ د سره نن زه معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.